السلام علیکم څنګه الله ملګرو امید لرم چې خبر الله مفسات ملګرو ما خو پاګې د قران اندازې پاګې ورځ باندې مویلو په ما کې چې یاره پرس کبیا سوګر ټیکټون معلومات کین نه 10 تاریخ نه رستو کوي هغه زما په واتس اپ باندې او وای ما جوړه ده او هر سړی وای چې قران اندازې به څنګه چلی نو قرآن دازی با کو انشاءاللہ دا گیارہ تاریخ لبا پیڑونا چاپ کی گی بیا دا فریج بھائی پکی واشنگ مشین بھائی او موٹر سائیکل بھائی دا سیزونا دا باما گستا واڑی بیا انشاءاللہ کوشش پکو اکثر دا خلق ہوئی یار وی دی پا قرآن دازی کی دسی گاڑے ورکی جا آگے مارکٹ نے دا دین نفر سی گی نو نن سبا خو ماته د ایکواو د پریس نه خو مارکیټ ته بل گاډی نه ښکاری ان شاء الله دا گاډی چې کوم ولړلې دا به په قران اندازې کې دیوار د ورکو ایکوا سکین کلر ده او خپل فریش گاډی ده په دې باندې ما ویډ یو هم جوړ کړی وا ما دا گاډی فریش راغلې ده نو صحیح شو دا به په قرآن اندازه کې ورکو یو بو سره موټر سایکل او فریج او واشنگ مشین یو دوه موبایل به پکې نو په دې کې ملګرو ټایم لګي مهرباني وکړي کم کسان چې ټیکټونه اخلي د 10 تاریخ نه بیا وروسته رابطه وکړي او دا پریس ده دا درته ښیم دا خرڅ ګاډی ده چاکلیٹ کلر دے او پگاڑی کی با ٹک پک رنگ یہ تو بمپرو ممپرو کی دس چردا نور گاڑے دا باڑے نہ کھلے نیر دے سپا گاڑے دے ریم ٹائر پکی دی دکا اے والا ٹیر دے پکے دو ہزار پانچ ماڈل لے او ایس گریڈ دے ملٹی میڈیا سٹیرنگ او گاڑے دم دم خسا پا دے ملګرو دا شاته ډیګا لاتی خپله ګاډی ده او د دې ډیمانډ چې ده 9.5 لاکھ روپۍ کوي انشاءالله که چاته پکار وو ریټ په کې بیا کوي خاورا بیٹری اے بی ایس او دا سیزونا بھائی دا دے بھائی ذمہ واری نور پا گاڑی کے کپا بامپورو کی چرتا ٹک پک سپرائی او پا باڑی کے خو بھائی انشاء اللہ چی رنگ نہیں گاڑی زکا چی خوالے سفا گاڑی دے او 9.5 لاکھ روپے دا دے ڈیمانڈ کئی ملگرو کچا تا پا کارو انو ریٹ پا بگی بیا کئی او بل قرآن اندازه
वो तो सुना हुए आधा गाड़े भाई इक्वा और 2012 मॉडल इक्वा था दबा बकुर अंदाज़ ही गौर को द खेरा ओ द 10-11 तारीख ना रूस को ब्यारा अभी तक हुई कम मलगरी जी बकुर अंदाज़ ही की सा अगस्त वाड़ी निशान दादा 10 तारीख ना बाद बा या कुर अंदाज़ ही शुरू को मलगरु लोकेशन लमुंग कबल रूट चिनो बाबा एलिग्राम अस्वाद ते और द बार्गिन नुम्बलक जवाब कर पहलस्ते इंशाल्लाह नूर गाड़ी पर तो नेक्स्ट वीडियो के खेमा जी सर इजाजत वाड़म पर दुए अल्लाह उस पर हम अल्लाह पामान।